Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, the class 10th biology nan start ko. Nagi ke zamang sara unit 10 there that is called Gaseous Exchange. The chapter name the zamang sara Gaseous Exchange. Pade ke ba mangawayo matlab breathing ba pake wayo, respiration ba pake wayo, bia ba Gaseous Exchange and plants wayo, daga shane animals ba wayo. ठीक शो نو یاد ساتئ چې ګیشیز ایکسچینج موږ سره څه ته وایي ګیشیز ایکسچینج ته سمپلی موږ په اردو کې وایو دیٹ از کالډ ګیسون کا تبادله ټیک شو کنه ګیشیز ایکسچینج مطلب چې باغ کې د ګیسونو تبادله کیږي ګیشیز ایکسچینج مینز د ایکسچینج اف اکسیجن and carbon dioxide between an organism and an environment مطلب د ارګانیزم او د انوایرمنت په منځ کې چې کوم د ګیسز ایکسچینج کیږي تبادله کیږي دته به سمپلی موږ وایو ګیسز ایکسچینج که تاسو وګورئ نو چې کله پروسس اف فوټوسنتھسس کیږي نو دې کې بای پروډکټ اکسیجن پروډوس کیږي دا اکسیجن چې دی نو دا بیا زموږ سره ارګانیزم یوز کوي د ریسپایریشن په دوران کې ټیک شو کنه هغه شان چې کله ریسپایریشن پروسس ارګانیزم کوي نو د په دوران کې بای پروډکټ کاربن ډای اکساید پروډوس کیږي چې کله پلانټس فوټوسنتھسس کوي نو په فوټوسنتھسس په دوران کې دغه بای پروډکټ کاربن ډای اکساید یوز کیږي نو فوټوسنتھسس او ریسپایریشن چې دی نو دا د یو بل اپوزیټ پروسس دی ټیک شو کنه نو دا شو زموږ سره سمپلی ګیسیز ایکسچینج چې د ارګانیزم او د انوایرمنت په منځ کې کوم د ګیسز ایکسچینج کیږي ټیک شو نیکسٹ دیٹ از کالډ بریثینګ نو یاد ساتئ چې breathing is the physical process number first دا به یو physical process دی in which animals move air into and out of their body چې مطلب یو خو یاد ساتئ چې breathing به مشتمل زموږ سره په two phases باندې یو inspiration یا inhalation او بل به expiration یا exhalation مطلب په inspiration کې به simply air body ته enter کیږي او په ایکسپایریشن کې یا ایکسهلیشن کې به ایر چې دی نو دا به د باډي نه بهر ته وځي آوټ اف د باډي به ځي ټیک شو که نه دا به موږ په ډیټیل سره وایو چې په انسپایریشن کې چې کله انسپایریشن کېږي نو په باډي کې څه چینجز راځي مطلب انټرکاسټل مسلز باندې څه چل کېږي په چیسټ کیویټي کې څه کېږي ټیک شو که نه دا به موږ دا ټو فیزز به د بریثینګ موږ ډسکس کوو او بریثینګ سمپلی څه شی دی یو فزیکل پروسس دی په کوم کې چې انیملز ایر چې دی نو دا باډي ته انټر کوي او ایر د باډي نه آوټ اف د باډي ځي ټیک شو که نه دغه شانې ریسپایریشن چې دی نو دا ریسپایریشن به موږ څنګه ډیفاین کوو ریسپایریشن یو خو یاد ساتئ چې دا به انرژي ریلیزینګ پروسس دی مطلب په دې کې به انرژي ریلیز کیږي ایٹ د سیلولر لیول in this process food molecule glucose are broken down لکه سپوز دا زموږ سره کاربوهایډریټ دی ګلوکوز په دې ګلوکوز کې زموږ سره کاربن هایدروجن بانډ وي ټیک شو کنه چې کله دا زموږ سره د اکسیجن په پریزنس کې د دې ګلوکوز بریک ډاون وشي نو یو پروډیوس چې کاربن ډای اکساید از ا بای پروډکټ دا زموږ سره اټماسفیر ته ځي واټر پروډیوس یو بل پکې د ټولو نه امپورټنټ انرژي او دا انرژي چې دا پروډیوس کیږي ان د فارم اف اي ټي پی chemical energy ټیک شو کنه in the form of ATP نو دا ATP چې دا نو دا بیا مطلب د دې بریک ډاون کیږي بیا مطلب موږ ته انرژي راکوي اډینوسین ټرای فاسفیټ ټیک شو کنه ATP باندې موږ مطلب مخکې په ډیټیل باندې خبره کړې ده ټیک شو کنه نو ریسپایریشن چې دی نو دا به سمپلی یو انرژي ریلیزینګ پروسس بای ایٹ د سیلولر لیول باندې چې انرژي به په دې کې زموږ سره ریلیز کیږي د ریسپایریشن فردر زموږ سره ټو ټایپس دی یو به ایروبیک ریسپایریشن وي او بل به ان ایروبیک ریسپایریشن وي په ایروبیک ریسپایریشن مطلب سمپلی مطلب دا دی چې دا به د اکسیجن په اکرنس په پریزنس کې کیږي ایروبیک ریسپایریشن او ان ایروبیک ریسپایریشن دا به ان د ایبسنس اف اکسیجن کیږي ټیک شو نو دا زموږ سره 3 ټرم دیٹ از کالډ ګیسیوس ایکسچینج بریثینګ اینڈ ریسپایریشن ټیک شو